السلام علیکم ورحمۃ اللہ ملګرو، کم کم کسان چې په پریشانو کې مبتلا دي یا کار روزګار کې وته ډیر زیات مشکلات دي، هغه دا ویډیو وګوري. په دې کې وسره داسې وظیفه شیر کومه کچری دا وظیفه شروع کا، نو دا ټولې پریشانې به د الله تعالی په فضل و کرم سره ختم شي، او که چاته کار روزګار کې مشکلات دي نو دا ټول مشکلات پورته الله تعالی ختم کی، او ګران نه ګران مشکل نه مشکل کار به وته الله تعالی آسان کی. نو وظیفه څه ده؟ انتہائی آسانه وظیفه ده. دغه کسان به کم کم کسان چې پریشانو کې مبتلا دي یا کار روزګار کې ورته ډېر مشکلات دي، دوی به روزانه مطلب هر ورځ دوی به 400 ځلې حسبنا الله ونعم الوکیل، بس صرف دا آیات حسبنا الله ونعم الوکیل دا دې روزانه 400 ځلې وایي، نو د دوی دا ټول مشکلات به حل شي. او که چیرې څوک کار روزګار کې ورته مشکلات دي، دا به الله تعالی ډیر زیات آسان کی. او ضروری هم نه ده چې بس یو ټیم کې د خامخا دا وویل شي، نه ضروری نه ده، داسې هم کولی شي چې یو ټیم دې سل وویل شي، لږ وروسته دې بیا سل وارې وویل شي، لږ وروسته دې بیا سل وارې وویل شي. که داسې ترتیب ځان له څوک جوړ کړي چې هر مانځه نه بعد دې سل سل ځلې وایي، نو څلور منځونو نه بعد به 400 برابر شي. ٹھیک شوا، نو دا وظیفہ شروع کی چې کم کم کسان مشکلاتو کې مبتلا دي یا ډیر زیات پریشان دي ورته، دا ټول مشکلات په الله تعالی ډیر په اسانتیا سره حل کی. او چې څوک زیات پریشانو کې مبتلا دي، دا ټول مشکلات په الله تعالی ختم کی. نو امید لرم چې وظیفه به مو زده کړی وي، دا وظیفه خامخا زده کی. او کم کم کسان چې نور څوک په پریشانو کې مبتلا وي، دا ویډیو به هغه ته خامخا رسوي. ټیک شوه، الله مو خوشاله بال لره، دعاګانې کوي، دعاګانې به کوو. الله په امان. Hey there, subscribe to my channel and also press this bell icon.